تاسو په خپل کتاب کې چې د زړه خبرې نومیږي د خپل شخصي ژوند او په سپینه ماڼۍ کې مو د اتو کلونو په اړوند یاداشتونه راغونډ کړي. څه شی د دې سبب شو چې باید دا کتاب ولیکئ؟ ما غوښتل خلکو ته د خپل کوچنیتوب په هکله معلومات ورکړم چې د جورج د ماشومتوب دوره هم وه. موږ د ټکساس په لویدیځ کې په یو ښار کې یو ځای لوی شوي یو، او ما غوښتل خلک په هغه څه هم پوه شي چې خبریانانو له موږ څخه نه دي پوښتلي. ما د هغه څه لپاره پوره فرصت درلود چې راته مهم و، او غوښتل مې څرګندې کړم، او نور مسایل لکه هغه فعالیت چې ما په سپینې ماڼۍ کې ترسره کړی چې زه به پر هغه د عمر تر پایه کار کوم. په دې مسایلو کې یو هم د افغانستان مسله ده، او د افغان میرمنو د ملاتړ او د لارو چارو لټون دی. د جمهور رئیس بوش په هکله هغه د زیاتو انتقادونو سره مخ و. ایا ستاسو لپاره د ځینو داسې انتقادونه چې واقعیت یې هم نه درلوده او یا هم زیات تند و سخت تمامېدل که څنګه؟ پر جمهور رئیس انتقاد کېدل د سپینې ماڼۍ یو له سختو شیبو شمېرل کېږي. دا په یوه دیموکراتیکه ټولنه او هغه ځای کې چې د بیان ازادي خوندي اوسي پیښیږي، او زموږ له مهمو حقوقو شمېرل کېږي، او زه د دې موضوع درک کولی شم. کولی شئ خپلې ځینې بدې او خوږې شیبې له موږ سره شریکې کړئ؟ خواږه یادونه زیات لرم، خو غمګینې شیبې هم لرم. زموږ لپاره په سپینې ماڼۍ کې د کلونو په اوږدو کې د سپتمبر د 11مې بریدونه تر ټولو حساسه شیبه وه. د لویو ودانیو نسکورېدل، او په دې پوهېدل چې دا پیښه د امریکا دپاره هم د مرګ ژوبلې په برخه کې او هم د تعثر په برخه کې معنا لري، او یا دا چې جورج باید څه وکړي تر څو زموږ هېواد په یوه سخته شیبه کې رهبري کړی شي. تاسو د لومړي میرمن په توګه په زیاتو فعالیتونو کې ونډه اخیستئ. له دې جملې ځینې یو فعالیت مو په افغانستان کې د ښځو د حقوق لوړتیا وه. فکر کوئ ستاسو دا کار د افغانو میرمنو په ژوند کې کوم بدلون راوستلی؟ فکر کوم د افغانستان په هکله زیاته پاملرنه هغه وخت جلب شو چې کله موږ ولیدل چې هلته د ښځو سره څه ډول وضعیت کېږي. نجونې د مکتب تللو نه منع شوې وې، او ښځې پرته له اجازې د کوره وتلی نه شوې. د هغوی او دلته په امریکا کې د ښځو ترمنځ توپیر دومره زیات و چې امریکایي میرمنې د هغوی سره د همدردۍ له مخې کېناستې، او غوښتل یې افغان میرمنې دا موضوع درک کړي. او دا چې زما میړه جمهور رئیس و، ما دا فرصت درلود چې دا پیغام هغوی ته ورورسوم، او هیله منه یم چې هغوی به دا پیغام اورېدلی اوسي. امید چې هغوی په دې پوه شي او په دې پوه اوسي چې امریکایي میرمنې د هغوی تر څنګ ولاړې دي، او موږ د هغوی لپاره تر ټولو هر څه غوره غواړو. آیا تاسو په دې اړوند هم کومه اندېښنه لرئ چې د طالبانو سره پخلاینه به په افغانستان کې د ښځو په ژوند کې منفي اغیزه ولري؟ فکر کوم په افغانستان کې باید خلک د ډیر زیات دقت نه کار واخلي. تاسو پوهیږئ چې تاسو د څو کلونو کورنۍ جګړې، د پخواني شوروي د یرغل، او د طالبانو د حکمرانۍ وروسته د خپل هېواد جوړولو او پرمختګ فرصت لري. فکر کوم دا زیات مهم دی، په ځانګړې توګه د افغان میرمنو دپاره چې دا حقوق یې ترلاسه راوړي دي بیرته یې لاسه ورنه کړي. او هر هغه څوک چې په افغانستان کې ژوند کوي، دا ورته مهم دی چې یو موټی شي او ووایي غواړي خپل هېواد ودان کړي، او داسې یو هېواد رامنځته کړي چې هلته د نارینه او ښځو سره په درنښت برخورد کېږي. تاسو لا هم په ځینو برخو کې فعالیت لرئ، مثلا د ځوانانو نه نیولې بیا تر هغو مسایلو چې د ښځو پورې اړوند دي. که یو څه د خپلو اوسنیو فعالیتونو په هکله هم خبرې وکړئ. زه او جورج د ټکساس په ډالاس ښار کې د بوش د جمهوري ریاست د کتابتون په جوړولو اوس بوخت یو. په همدې ښار کې موږ ژوند هم کوو. موږ خپل اصلي ټاټوبي ته په راتلو زیات خوشحاله یو. د بوش د جمهوري ریاست د کتابتون یوه برخه د انسټیټیوټ په توګه ده، او یوه څانګه به یې د مبلغینو وي. یوه څانګه یې د څیړنو لپاره جلا کړی شوې ده چې د ګټورو طرزالعملونو، قوانینو او اعمالو برخې ته یې متوجه کېږي، او بله څانګه یې چې زه پرې کار کوم هغه په ټوله نړۍ کې د ښځو د حقوقو برخه ده. فکر کوم د دې کتابتون یوه څانګه د افغانستان د جګړې لپاره ځانګړې شوې ده. کولی شئ یو څه هغې په هکله هم معلومات راکړئ؟ افغانستان د انسټیټیوټ په ګډون د دواړو موزیم او آرشیف یوه عمده او لویه برخه جوړوي. زه امید لرم چې موږ د افغانستان خلک ولرو چې دغه انسټیټیوټ ته راشي او خپلې ونیاګانې وکړي، او یا هم تحقیق او تحصیل وکړی شي تر څو په دې وتوانیږي
هغه پالیسیو ته وده ورکړي چې د افغانستان په اړوند او په ګټه یې تمامېږي. د ښاغلي اوباما حکومت اوس مهال په کور او بهر کې د زیاتو ستونزو سره مخامخ دی. ایا ستاسو په دې حساسه مرحله کې امریکایانو ته کوم پیغام لرئ؟ فکر کوم په امریکا کې هر هغه حکومت چې نوی پیل کیږي او نوی شخص کار پیل کوي سمدستي په وړاندې یو څه انتقادونه خو رامنځته کیږي. زه دا تجربه لرم او پوهیږم. په دې هم پوهیږم چې داسې کسان وو چې جمهور رئیسان وو او ښه خلک وو او زیاته هڅه یې کوله چې ټول کارونه په غوره توګه او د خلکو او هیواد په ګټې او پام کې نیولو سره ترسره کړای شي. فکر کوم هغه څه چې اوسم دلته پیښ شوي همدا وي. And so I'm sure that that's what's happening.